شیطان چې ولې د کور او کلي شیخ وله شیطان چې ولې د کور او کلي شیخ وله خو ده ته غټ کاڼي پکار دي دا واړه کاڼي دي او ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم درنې خبرې دي سم لکه د غره کاڼي دي السلام علیکم مینه والو بریال وفا یم تاسو ته مخاطب یم او مننه کوم د ګرین سټوډیو ټي وي دا اړخه چې دوی راغلي موږ ته موږ سره مرکه جوړ کړې ده مطلب داسې ده چې وایي ته ګوره ما به هر وخت د ناکامه ګرځولې ته ګوره ما به هر وخت د ناکامه ګرځولې په سر د غلامۍ به مې الزامه ګرځولې او غزله د احسان پنډ زما په اوږو نشته غزله د احسان پنډ زما په اوږو نشته اکثر به مې محفل کې بې الهامه ګرځولې مننه او جذبې لکه د واورې په سوړ وجود کې پای جذبې لکه د واورې په سوړ وجود کې پای ارمانه ما به هر وخت بې مرامه ګرځولې او هر کور کې یو یزید دی یو سحر دی کربلا ده هر کور کې یو یزید دی یو سحر دی کربلا ده اوبو پسې به چرته ته ما جامه ګرځولې او دا اوس خو ګیر چاپېره شوې پیرې د رقیبانو دا اوس خو ګیر چاپېره شوې پیرې د رقیبانو یا وختو ما به څنګ کې تر ماښامه ګرځولې او بریاله د جانان د کوڅې دا څنګه طواف دی بریاله د جانان د کوڅې دا څنګه طواف دی چې خلکو پکې پیغلې بې احرامه ګرځولې چې خلکو پکې پیغلې بې احرامه ګرځولې مننه مطلب د شعر چې وایي څنګه یې ابراز کړمه دا راز د محبت څنګه یې ابراز کړمه دا راز د محبت ما وزغملو ډېر عمر د راز د محبت دواړه په یو اور باندې سوځېږو چې دا ولې دواړه په یو اور باندې سوځېږو چې دا ولې خدای خبر چې چا وکړو آغاز د محبت او کړم پر عبادت د خپل مینې سود پرې کېږي کړم پر عبادت د خپل مینې سود پرې کېږي جوړ کړی مې دی ځان ته جاینماز د محبت مننه او خاندې مسکی شي شونډې اخري سترګې واړوي او خاندې مسکی شي شونډې اخري سترګې واړوي خوښ مې دی بس ستا دغه انداز د محبت او ستا د محبت احسان که بوج دی پروا نشته ستا د محبت احسان که بوج دی پروا نشته وړم به د لالیه هر یو ناز د محبت او دا زم چې بره بره هسې نه ده کرامت دی دا زم چې بره بره هسې نه ده کرامت دی ستا مینې را بخلی دی پرواز د محبت مننه او ستا حسن لکه تور هندو د خاورو د رمسال کې ستا حسن لکه تور هندو د خاورو د رمسال کې د زړه بالاخانه کې وهي ساز د محبت او غماز زما او د وفا ترمنځ هېڅ فاصله نشته زما او د وفا ترمنځ هېڅ فاصله نشته رقیبه راته جوړ شوې ته غماز د محبت رقیبه راته جوړ شوې ته غماز د محبت زما د سترګو سمندر کې چې پراته کاڼي دي زما د سترګو سمندر کې چې پراته کاڼي دي اوبه دي بس اوبه دي او اوبه کاڼي دي زما سینه کې خو یو زړه دی الله زړه را کړی زما سینه کې خو یو زړه دی الله زړه را کړی ستا د سینې په زړه اشنا جوړې پراته کاڼي دي او ته پر شتیره که د پیسکه د صادر پې راخ کړه ته پر شتیره که د پیسکه د صادر پې راخ کړه زما د کلي غر کې ټول اوبه اوبه کاڼي دي او دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر مات دی دا دومره شوق د سجدې چا کړی چې سر مات دی دارې پرتې دي د کعبې د دیوال سره کاڼي دي مننه او زما سلګۍ نه اوري ورته زما غوږ نه کېدي زما سلګۍ نه اوري ورته زما غوږ نه کېدي ستا په دنیا کې د انسان جامه کې شنه کاڼي دي او دا چې لمن مننه زما سلګۍ نه اوري ورته زما غوږ نه کېدي ستا په دنیا کې د انسان جامه کې شنه کاڼي دي او دا چې لمن کې د ټول کړي د ګزار به کوي دا چې لمن کې دی ټول کړي دي ګزار به کوي ما به پرې ولې ستا په لاس کې اشنا غله کاڼي دي او دا یې ثبوت د وحدانیت دی معجزه وګوره دا یې ثبوت د وحدانیت دی معجزه وګوره غرونه سجدې کوي جګ شوي په لمانځه کاڼي دي او دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده دلته مرګونه شوي دلته حلاله شوې ده د دې وطن د شازلمو په وینو سره کاڼي دي او دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وي نو دغه سړی به خامخا چا سنګسار کړی وي نو چې خوا او شا ترېنه پراته خواره واره کاڼي دي او د نورو خاورې اریزر چې څه قیمت خو وکړي د نورو خاورې اریزر چې څه قیمت خو وکړي زمونږ په برخه یې لیکلي څه سپېره کاڼي دي او شیطان چې ولې د کور او کلي شیخ وله شیطان چې ولې د کور او کلي شیخ وله خو دې ته غټ کاڼي په کار دي دا واړه کاڼي دي مننه
مننه. شیطان چې ولې د کور او کلي شیخ وله، شیطان چې ولې د کور او کلي شیخ وله، خو ده ته غټ کاڼي په کار دي، دا واړه کاڼي دي. او ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم، ستا په منطق او فلسفه لالې نه پوهېږم. درنې خبرې دي سم لکه د غره کاڼي دي. او بریاله سر ورباندې کېده خوب به خپله درشي، بریاله سر ورباندې کېده خوب به خپله درشي، چې مجبوري شي نو دا کاڼي هم پاسته کاڼي دي. مننه، مهرباني.